السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پرته وي. دوستانو زه یې رفیق الله ولزئ او یو ځل بیا تاسو د یوې نوې او ډېرې مهمې ویډیو ته تاسو حاضر شوم. دوستانو نوې ویډیو زموږ دې باره کې تاسو څنګه کولی شئ چې په یو وخت کې په یو موبایل کې تاسو څلور د ایمو اکاونټونه خلاص کړئ، یعنې تاسو په څلور ایمو څخه په یو وخت کې استفاده وکړئ. دوستانو راځئ چې په ویډیو باندې شروع کړو. دوستانو د ویډیو شروع کېدو څخه مخکې زما له تاسو څخه یو وړه شانتې غوښتنه که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ تاسو په دې سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ تر څو چې زموږ چینل تاسو سبسکرایب کړئ او ورسره په څنګ کې د بیل ایکن باندې لازمي کلیک وکړئ تر څو موږ دغه رقم په روزمره ډول ویډیو ښې ویډیو اپلوډ کوو تر ټولو مخکې تر تاسو ته رسېږي. دوستانو راځئ چې په ویډیو باندې شروع کړو. دوستانو تاسو لومړی راسئ دلته وګورئ. دوستانو ما سره دلته وګورئ څلور ایمو د ایمو، ایمو بیډ، ایمو ایچ ډي او ایمو لایک. دا دوستانو تاسو څلور اکاونټونه په یو وخت کې جوړولی شئ. ګورئ دغه چې دا د موبایل خپله ایمو ده، دغه دا وګورئ دوستانو، او دا چې دا نور به هم تاسو زه به د درې واړو دوستانو چې لینک په ډسکرپشن کې درکوم تاسو ته، تاسو دا درې دانې نورې د هغه څخه ډاونلوډولی شئ. او یوه دانه چې دا تاسو خو که په سرچ د پلی سټور ته راشئ دغه څخه به هم ډاونلوډولی شئ. تاسو به ورته ولیکئ ایمو او دا به سرچ کړئ. ګورئ دوستانو چې دغه ایمو ده دا راغله، تاسو دا به تاسو هم انسټال کړئ. بله دا ګورئ دوستانو چې دا ایمو بیډ دا به تاسو دلته به تاسو سره د دې لاندې راځي، دا به تاسو هم انسټال کړئ. چې کله هم دا انسټال کړئ ورسره دا وګورئ ایمو لایک په نوم دا به هم تاسو انسټال کړئ. او ورسره دریم چې دا ایمو ایچ ډي ده دوستانو تاسو به دا هم انسټال کړئ. څلور دانې ایمو شول تاسو ورته وګورئ. او که دوستانو تاسو داسې نشئ کولی نو تاسو ته به زه د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو د دې لینک درې واړو د نورو څلور واړو دوستانو تاسو به کولی شئ د هغې څخه هم ډاونلوډ کړئ. ګورئ دوستانو زه چې دلته راغلم خپل ایمو ته، ګورئ دغه زما چې دا خپله ایمو دلته وګورئ دوستانو، او ورسره په څنګ کې ایمو ایچ ډي ته زه راغلم. ګوره دلته هم ما یو اکاونټ پکې جوړ کړی دی، ګورئ دا رفیق خان په نوم، او ګورئ دا بل اکاونټ دی دا د افغان په نوم دی. ګورئ دوستانو او دغه بل اکاونټ چې دی دا به ګورئ دوستانو چې د ټیکنیکل رفیق په نوم دا اکاونټ دی. او ګورئ دوستانو دغه تر اوسه لا ما جوړ کړی نه دی دوستانو. دې کې به طریقه در وښیم دوستانو، په همدې طریقه به تاسو په دې ټولو ایمو کې استعمالوئ. ګورئ دوستانو دلته به تاسو راشئ د خپلې خوښې یو نمبر به ورکړئ. چې کله نمبر ورکړئ تاسو دې څخه دا اوکې کړئ. چې کله مو اوکې کړو بیا تاسو بیا هم اوکې کړئ. ګورئ دوستانو له ستاسو سره دا دې څخه الو کوي او کډینې دواړو خوښه ده هر یو چې وهئ تاسو. وګورئ دوستانو چې دلته وګورئ ایمو ما سره خلاص شوله. دغه ایمو چې د ما په بل موبایل خلاصه کړې نو ځکه ما نه یو کوډ یې ونه غوښتل. چې کله تاسو خپله نوی اکاونټ جوړوئ نو تاسو ته به یو کوډ راځي، هغه کوډ به بیا تاسو دلته ایمو ته ورکړئ نو تاسو سره به ایمو خلاصېږي. دوستان دغه تاسو کولی شئ چې په یو وخت کې د څلورو ایمو اکاونټونو څخه استفاده ایمو د اکاونټونو څخه استفاده وکړئ. مننه دوستانو چې ویډیو مو راسره تر اخره وکتلې. که چېرې تاسو زموږ ویډیو خوښه شوي دوستانو ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو له نورو دوستانو سره خامخا شریک کړئ چې نور دوستان هم له دې څخه ګټه واخلي. وسلام.